سلامونه قدرمن لیدونکو، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د نن خبري ټولګه د مینه یوټیوب چینل څخه. د ولسمشر غني په امر د پروان سیلاب ځپلو سره 15 میلیونه افغانۍ نغدي مرسته، د 15 زره کورنیو سره غذایي توکي او د 450 کورنیو سره غیر غذایي توکو مرسته اعلان کړه. پیښو ته د رسیدنې په چارو کې د دولت وزارت ویلي چې په پروان کې د وروستیو راوتلو سیلابونو له امله د مړو شمیر تر 100 ډیر مړه شوي او 120 تنه زخمیان شوي. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی په هیواد کې د هدفي وژنو او نظامی عملیاتو پر ډیروالي ژور اندېښنه څرګنده کړې او په عمده توګه یې د جګړې اور ته لمن وهل د افغانستان د سولې او امنیت د دښمنانو کار بللی. د رویټرز خبری اژانس د راپور له مخې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د طالبانو له پلاوي سره په لیدنه کې له دوی غوښتي څو ژر تر ژره بین الافغاني مذاکرات پیل او د 100 لسیزو جګړې پای ته ورسوي. اسدالله خالد سیلاب ځپلو ته ویلي، ملي اردو به په هر حالت کې ستاسې تر څنګ ولاړ وي. دفاع وزارت د خالد له قوله ویلي چې ملي اردو یوازې د جګړې لپاره نه دي، بلکې په هر حالت کې د خپلو خلکو خدمت ته چمتووالی لري. د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل وایي، دښمن هڅه کوي خپلې موخې ته پراته ټول خنډونه له مخې لرې کړي، ځکه خو په دې وروستیو کې د یو شمېر کړیو لخوا ګواښل کېږي. سیګار په خپل یو تازه راپور کې ویلي چې د افغانستان هلمند، اروزګان، کندهار او زابل ولایتونو 50 سلنه پولیس په نشه یي توکو روږدي دي. د یادې ادارې په راپور کې راغلي چې په دې ولایتونو کې کابو 50 تر 70 سلنه خیالي پولیس هم شامل دي. د قانونو د پخوانی وزیر نرګس نهان په ګډون د یادې ادارې 13 پخوانی او اوسني مرستیالان، سلاکاران او کارکوونکي د فساد په تور لوی څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. په ایران کې د افغانستان سفارت وایي چې په دغه هیواد کې میشتو افغان کډوالو ته د الکترونیکي پیژندپاڼو ویشلو لپاره لازم چمتووالی نیول شوی دی. د سفارت د معلوماتو له مخې په پام کې ده چې په راتلونکو 100 ورځو کې به په ټاکل شوو حوزو کې کډوالو ته په رسمي ډول د تذکرو ویشلو بهیر پیل شي. عمران خان د ډاکټر عبدالله سره یو ځل بیا له افغان سولې خپل بشپړ ملاتړ اعلان کړی او زیاته کړې ده چې د هیله لري بین الافغاني خبرې ژر پیل او په پایله کې افغانستان تلپاتې سولې ته ورسیږي. هغه همداراز عبدالله ته د سولې خبرو لپاره پاکستان ته د ورتګ بلنه ورکړې. د وینزویلا د بهرنیو چارو وزیر خورخا آراسا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپی وروستیو څرګندونو ته په اشارې ویلي چې د نړۍ د سولې پر وړاندې تر ټولو ستر خنډ امریکا ده. او په وروستي خبر کې راځي چې امریکا وایي ملګري ملتونو او امنیت شورا د ترهګر ایران ملاتړ کوي. په ملګرو ملتونو کې د امریکا دایمي استازی په امنیت شورا کې غوښتنه کړې چې پر ایران د بندیزونو راوګرځول شي. د امنیت شورا ټولو غړو د نوموړي غوښتنې ته رد ځواب ورکړی دی او د رایو په اکثریت یې د بندیزونو د دوام لپاره د امریکا غوښتنه رد کړې ده. خوږو لیدونکو، دا و د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونه په پاک رب سپارم. د الله پامان.